د محسن داوڑ باره کې تاسو ته یو تازه خبر درکوم چې هغه باندې پولیسو ډزې کړې دي. هغه ډېر سخت زخمی دی او اوس مهال په هسپتال کې دی. تاسو باید مکمل خبر نه خبروم چې هغه سره دا کار ولې شوی دی. دوستانو، هغه د نېشنل ډیموکراتیک موومنت پارټۍ سربراه دی. په هغه باندې دا ډزې ځکه شوي دي چې هغه خپل اوټونه ګټلي دي، یعنی هغه چې کوم الیکشن ته ولاړو، داسې ویل کېږي چې هغه دغه الیکشن کې بریا ترلاسه کړې ده، خو حکومت د هغه د بریا اعلان تر اوسه نه کولو. نو په دې وجه باندې هغه احتجاج کولو، د احتجاج په وجه باندې په هغه باندې د پولیسو لخوا ډزې شوې دي چې هغه او د هغه ملګري په دغه ډزو کې لګېدلي دي، چې اوس مهال محسن داوړ په هسپتال کې دی او حالت یې ډېر زیات تشویشناک دی. دعا به کوو الله پاک دې روغ صحت ورکړي ورته، او یقینا چې زیاتې دی ظلم دی په دې ملک کې. د خپل حق دپاره آواز پورته کول هم ډېر لوی ظلم دی او ظلم بلل کېږي. اگر که ظلم نه دی خو ظلم بلل کېږي. نو د دې هر څه مخنیوی کول پکار دی. الله تعالی دې په پښتنو باندې خپل رحم